سولیز و مقصدونو او د ټولو هیوادو او د بین المللي سولې او امنیت ساتلو په ګټه دي. د اټومي وسلې نه لرونکو هیوادو ته د دغه وسلې خپرول هم په نړۍ کې د بې ثباتۍ یو بل مهم عامل دی. په اصطلاح د لږ څخه کوچنیو اټومي قدرتونو رامنځته کیدل سولې او امنیت ته ستر ګواښ او په سیمه او نښې لګڼل کیږي او ښایي نه اټکل کیدونکي عواقب ولري. باید ترې غافل نه اوسو چې هغه شمېر هیوادونه چې تر اوسه ضروري وسلې نه لري یوازې د دغو وسلو په تیره له پلوتونیم څخه د استفادې په دو دریو قدمونو کې پراته دي. د افغانستان جمهوریت د اټومي وسلې د نه خپرولو د تړون د یو لاسلیک کوونکي په توګه غوښتنه کوي چې ټول هیوادونه د دغه تړون پیروي وکړي. موږ باور لرو چې دغه تړون به د انسان په ګټه له اټومي ټکنالوژۍ څخه د سوله ییزې استفادې او نورو هیوادو ته د داسې وسلې د خپرولو پر خلاف عامل په عامل واوړي. ښاغلی رئیس، باید د بې وسلې کولو او اټومي وسلې څخه د پاکو سیمو د رامنځته کولو لپاره د هر اقدام څخه کار واخلو. د افغانستان جمهوریت لاتینې امریکې ته د اټومي وسلو د نه خپرولو، په منځني ختیځ کې د اټومي وسلو څخه د خلاصون زون د جوړولو، د اروپا له وچې څخه د اټومي وسلو د لمنځه وړلو، د افریقا د وچې د غیر اټومي ساتلو په برخه کې د هڅو پوره ننګه کوي. له اټومي وسلو څخه په پاکو سیمو باندې د پاسیفیک د جنوب او د آسیا د جنوب ختیځ د اړولو او د کوریا په ټاپو وزمه کې د داسې زون د جوړولو لپاره هڅې زیات ارزښت لري چې د ډاډمن امنیتي سیستم د جوړولو او د اټومي وسلو د نه خپرولو د بین المللي رژیم د پیاوړتیا سبب شي. د هند سمندر د زروي خطر د بالقوه پیدا کېدو په مرکز اوښتی دی. د بین المللي ټولنې په تیره د هند د سمندر د ساحلي او ګاونډیو هیوادو هڅې د سولې په زون د هند سمندر د اړولو لپاره د اټومي توغندیو او کیمیاوي وسلې د ځای پر ځای کېدو په ګډون د مخ په زیاتېدونکو پوځي لټو له امله له سختو خنډونو سره مخامخ شوی دی. د هند سمندر په برخه کې د بین المللي کانفرانس جوړول چې ټاکل شوی ده د ناپیلو هوادو په پیشنهاد په کولمبو کې جوړ شي، په اوس وخت کې د هند په سمندر کې د سولې د زون د جوړولو په خاطر د مبارزې محور دی. د پرمختیایي هوادو په ګډون د عمومي نوزت بنسټ چې د بې وسلې کولو له منابعو څخه د آزادو دو اقتصادي اړخ ته هم مینه لري اوس ټینګیږي. زموږ په نننۍ نړۍ کې د وسلو د زور ازمایلو د بندولو، بې وسلې کولو او پرمختیا ترمنځ نږدې اړیکې شته. لکه چې په هراره کې د ناپیایلو هیوادو او د دولتونو یا حکومتونو د مشرانو د کانفرانس په وروستۍ اعلامیه کې ټینګار شوی دی، نننۍ دواړه اجتناب نومنونکي ضرورتونه یعنی بې وسلې کول او پرمختیا یو له بله سره نه شلیدونکې اړیکې لري. په پوځي لګښتونو کې په اساسي کمښت د پام وړ پیسې وسپموي او د هغو سختو ستونزو له حل سره به چې بشریت ورسره مخامخ دی مرسته. د پرمختیا پر ځای د وسلو فریضه باید خپل ځای د پرمختیا په ګټه د بې وسلې کولو پر پرنسیپ ته پرېږدي. موږ په اوسنۍ سطح د پوځي لګښتونو د کنګل کولو او د هغو د کمښت ننګه کوو ترڅو هغه منابع چې د هغه په نتیجه کې ترلاسه کیږي په اغیزمن ډول د پرمختیایي فعالیتونو او د سیمه ییزې او بین المللي اقتصادي همکارۍ پیاوړتیا په ګټه په کار واچول سي. ښاغلی رئیس، سره له دې چې د اټومي وسلو د اختراع له پیل څخه د دغه وسلو تولید د پوځي ستراتیژیستانو پاملرنې په میراث کې ځای نیولی، خو بیا هم د عادي وسلو تولید او د وسلوالو قوتونو سنبالول لا تر اوسه هم د نړۍ د پوځي لګښتونو په سلو کې اتیا برخه خوري او په پوځي بودیجه کې د زیاتوالي همیشنۍ سرچینه ده. که چیرې د عایداتو عمومي اندازه وګرځول شي، د پرمختللو هیوادو په پرتله د پرمختیایي هیوادو پوځي لګښتونه ډیر لوړ دي. له دې امله موږ د بیخي بې وسلې کولو په چوکاټ کې د عادي بې وسلې کولو په باب خبرو ته هم ډیر ارزښت ورکوو. زموږ په فکر د کیمیاوي او رادیولوژیکي وسلو بندول او دغه راز د ډله ییزې وژنې د نوي وسلو د سیستمونو د زیاتو ډلو د تولید او پرمختیا بندول د بشریت په وړاندې د یوې مهمې او جدي دندې په توګه پرته ده. د بې وسلې کولو یو ضروري شرط، لکه څرنګه چې د مخه مې وویل، د بین المللي باور
په تیره د نړۍ د دوو سترو اټومي قدرتونو ترمنځ د باور تامینول دي. سیمه ایز اختلافونه او نښتې د بین المللي قدرتونو ترمنځ د لازمې سطحې په کمښت کې اساسي رول لري. موږ ته د سړې جګړې وخت په یاد دی چې څنګه سیمه ایزو جګړو د جګړه ایزو په تیر اټومي جګړو د تیاروی د کمښت په برخه کې د موافقو د لاسلیک کولو لپاره د هرې کلکې هڅې مخه نیوله. امکان نه لري ګمان وکړو چې زروي قدرتونه په یو لاس د وسلې په محدودولو پورې مربوطې لوزنامې لاسلیک کړي او په بل لاس د نړۍ په بېلابېلو سیمو کې یو له بله سره لاس او ګریوان وي. د دغه حقیقت په کتنه ده چې باید په آسیا، افریقا او لاتین امریکا کې د اختلافونو او شخړو د عادلانه او سوله ییز حل او د کړکېچ سختو بسترونو د لمنځه وړلو لاس بری ته باید ټولې زمینې برابرې کړو. ښاغلی رئیس، موږ د افغانستان په جمهوریت کې د ملي پخلاینې په واټ باندې ګام کېښود چې له هغې سره په یوه وخت کې مو له انعطاف مننې او سیاسي ارادې سره یو ځای داسې یو تاریخي سند ترلاسه کړ چې د افغانستان د شاوخوا او حالاتو د هر اړخیز او سوله ییز سیاسي حل لپاره یې لاره هواره کړه. له اوږدو او پیچلو خبرو نه وروسته د افغانستان جمهوریت او د پاکستان د اسلامي جمهوریت ترمنځ د ژنیو موافقې لاسلیک شوې چې هغو ته د رسېدلو لاره ډېره سخته او پیچلې وه. د ملګرو ملتونو سرمنشي ښاغلی پریزو کوویلار او د هغه شخصي استازي ښاغلی دیګو کوردوویز دغه دغه خبرو په بریالي کولو کې کلکه مرسته وکړه. غواړم د افغانستان جمهوریت د خلکو، حکومت او دولت په نمایندګۍ د دوی هڅې وستایم. دغه راز د هغو ټولو هیوادو د رول له امله له خپلې مننې مراتب چې د ژنیو د موافقو د بریالي سرته رسولو په ګټه یې سیاسي واقعبینې ښودلې ته څرګنده کړم. موږ د موافقو د تضمین کوونکو په توګه له شوروي اتحاد سره یو ځای د امریکا د متحده ایالاتو د نقش له امله مننه کوو. د ژنیو موافقو د خپلواک، ناپیلي او بې طرف افغانستان په چارو کې د نه دخالت او نه لاسوهنې لپاره ټینګ بنسټ ایښی دی. نوموړو موافقو زموږ د مهاجرو هیوادوالو د راستنېدلو لپاره ښه شرایط برابر کړي دي. د افغانستان جمهوریت عقیده لري چې اوس د اعتماد او همکارۍ په زون زموږ د سیمې د اړولو لپاره مناسب فرصت برابر شوی دی. دغه راز د ژنیو موافقو د افغانستان او پاکستان ترمنځ د مناسباتو د عادي کېدو، د ښه ګاونډیتوب د تامین، نه لاسوهنې، متقابل همکارۍ او د روغې جوړې له لارې څخه د ګډ ژوند لاره ښه شرایط ورته برابر کړي دي. د مې په 15مه نیټه د ژنیو موافقې نافذ شوې. د شوروي اتحاد پوځي محدود ټولګیو ستنېدل شروع شول او تر اوسه د قواوو څلورمه برخه عملا خپل سوله دوست هیواد ته ستنه شوې ده. د ملګرو ملتونو د جمیله هڅو هیئت د افغانستان په جمهوریت او په پاکستان کې خپل کار پیل کړی دی. په کابل کې د مهاجرینو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ د دفتر د جوړېدو کار عملا روان دی. د ژنیو موافقو وښودله چې په سیاسي او سوله ییزو وسایلو د اختلافونو او لانجو په هوارولو به بریالي شو.